Şabaş maçı, şabaş. İle usta naka bakışma maçı. Matlab da, ki usta kıl düşmanına da intikam akıstu kabil. İntikam? Aho bachi, intikam. Ağırat ki ma pakpala tina ki patsa atılide. Nanda ağırat ta atkara kol kualam. Ras, intikam? Kaka, datı sen ne haberi ki? Ka tabiyat kutik dekhe ne? Aho bachi. Ma tiram satati purnamak padalide bachi. Ananta tadara karan kupachi Nuttama pava patare padapu karte damuja ki pachi Saburav plar pekti janski nidhi mrishiri Sahagui pavini yo zalim kvalla sunasri kiri di pachi Dachara kaka, dachara to Leti kuvem pachi Adhaha vakha barada Chitala varko tiri Saplar patkastım ki tiptiu. Osuke, vakla. Dasa pura da gokalo talha rakam se. Tamam asam dare, cidar oduna adam ka. O da amal, gaban ka. Sana makya sarba hon, da guta kola. Şaka! Dava halko kireyem. چا زمیرونه کې تاسو د کاغذ په یو څو ټوکرو باندې بابایا زمیریا یس سر مال په قبضه کې واخلئ او د ډډ کړې واچوئ ډېره خبره سر وایا چې پیسې تالاغې رستم خان مال دی د چا د کاغذ په زمنه کې په هوا کې مرغه هم اوتري اوتري چیغې وهي نو بیا تا هم واوره که رستم خان د قانون دوش ہے نو اکرم خان د قانون محافظ دی پیر دی په حالت کې بند کئ هم مخکیشه مخکیشه وځئ بیا څه چل شو کاکا بیا او بیا یو شپه څوک یې ته بغیر اجازته زما یو نوم رستم خان دی او دویم نوم مې قبرستان دی ځکه چې زه خپل دشمن یو دم تورتم ته رسوم تا ته نه ده پته چې کوم سړی تا په حوالات کې بند کړی دی هغه څوک دی هغه د رستم سړی دی هغه د رستم خان نه که دا افلاطون سړی هم دی هغه د قانون مجرم دی د ملک و قوم دشمن دی او داسې مجرمان د جیل تورو تیارو ته دنه کول زما فرض دی خو تا د خپلې مخې نه لرې کول زما فرض دی نن به زه ستا په سینه د بهادرۍ تخمه لګوم ولې زه همېشه پوه کار کوم خبردار رستم خانه ما د دې کور نمک خوړلی دی او که کم سړي د دې کور درشلو ته په بد نظرو کتل سر کې به چوبا تا نمک خوړلی دی که ستا دومره شوق دی نو بیا خپل فل
काका जी जमादा मोर प्लाट कातिल रोस्तम खान दे काका दारा तो आया जा कम देखे दे और चल तो उसी की यो दल में और इतलियो बचे जी पुलिस सरा मुकाबला के मर्द शिवे दे इंसान पजामा के हाग पर शैतान जदेर खते जन्म समान निशी गलती थी ओ फ्रसे फ्रान दे मा पदी खुल स्तर गुली तले बचे कि तू घर तरफ तरवानू ओ दसे सी कीरा तही पतनिष्ट बचे पलटोलो खुसरी ता खुदे उम मिलावी की काका रुस्तम खान का पौवम आसमान की हुई जमाना वही छरी बचने सी दागा पल टोलो पसी बदो दाग पल जन बाजी जरूर लगूं काका जरूर लगूं रुस्तम खान पुलिस पर मुकाबले टोलो पर दौरान के इंस्पेक्टर गुलाजल पर गोला बांधे जख्मी छे हो और पास दगर दफ्तर ना सीन तक उड़ते चले हो कुडेर कोशिश टोलो पर बावजूद हम मुंह दागा लाश मिला उन्हें शो दागा फैल दे और पदे के दागा तस्वीर हम लगे चले फिकर मको इंस्पेक्टर साहब तू पूरे जिसे जो अंदे मा रुस्तम खान का जमाना पर कवर क्यों खलास नहीं तो देदा दा मुकबर दे सरदार बता जोरदार पतलिश्ता زمان ام رستم خان دے اور رستم خان ہمیشہ پوک کار کئے ماں ماف کے خان ماں ماف کے چنگا دے ماف رستم خان پا قانون کی دا غدار صدا مر مر
کټوړ نه کړ نو آو ستا ډیرې زړه نو کورې کم دی کړې کورې دینه هغه لخت تنور فرلانګه کې دی ډیر زر مو رسې کاخې شکر آیا لگی جنت راکا اجازت خبر چی علاقہ دا کم دا پورت پرات دی خراب خراب کی خبر کلی لاسن کی توفک نہ بنگڑی فون کی بنگڑی سپوشی درب کما ہو سکے گا ماں تم زمانے وہ خبر آ رہا چپار سڑی بانے دا ٹوپک مچھو تھوا چرت سوک لی ونے بدربانی پیسی نو بیا خب پکولا پوئے گی نو چلے عزت واپس نرازی بیا پوشوی زوس لارشا آخر ٹوپک اجازت راکھے دلتا ہندو مسلمانی کی
گزار کھول والا تو سوک بہادر نہ بستی نہ ہوئی ندا خوب اس پتہ لگی کہ سوک بہادر دے اور سوک بستلا مشر زما دشمن دے زمان نالا کے مشر استاد آنا کے مشر رستم خان جا چلے سوانا اشتیار امزا اگر زما پلان وجلے دے اور زما دانا کے خلق ما شمان روچت کری دے ظلم کرے دے جا چلے تو آگا خو زمان دشمن دے زمان مور پیر آگا وجلی دی زمان دے آگا پتلا شرے ہوتے ما نتا دے دا مطلب دے چھے دے زمان دوار و دشمنم یادے منزلم یو تو بیا وارا درن نفس دوارا دا قسم کرو جا خپل دشمن بچوان دے ایک جنے نپری دو درن نفس دستا مشر اور تے دماغ گش ہے نو بیا ناشو چھے دخپل جون بازیو نگو مشرا آپ گش ہے اے بودھے دل تا زمان جو دشمن را گلے بہت چر پہ دا سے علاقہ غیر ندی ندر دا کون اپنا گا دادا یو شریف طریق اور دی بگوی خبر مکہ اپنے رسیار رسیار حل ہوایا تری ساتھا پتہ ندا جو مگو تو ہو کیوں بہت تاس تیار کو کی چھئی دلتا نا رائی ہاں نتے دا سنم انے مخ کسے مرے دے گھر تو تا پر شرم پکار دے بخر زاد بان اللہ سے چطل بہادری نا دے گھر تیتا مخ کسے تارزنے Ha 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 ha
غزل بوشارا کری ہوئے داسوارو دا سڑی دامن جوڑ لشوئی اور انہیں دکھیں رتے غیرت را گئے جتا سنن بیا زبا میں گرے راک لئی نو بیا سیر آدھے دی دا مشر بیا خود مائے را دا دادا جی بسم اللہ پہ درست کوا کشرا بیا زمانم خو عدل دے مشر اور زخو ارچا سر پورا پورا انصاف کوم نارے تکبیر پورا باسی شو ہے نہیں ماں گھر سے خپا نے سے معافی واڑ ماں ٹھیک دا ٹھیک دا معاف میں کے او آئندہ دے ماں سر بدتمیزی ہو کا نو یاد کھاتا زل کا دسری مچے سڑیلا تکم مر کو تکم مرا کو کرا کے نو دے منی شلک را کا چے زخم سپتور سپین بانے پوشم دیوے وی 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 تو ہوا کئی سرم مچے دیکھا ماں
خپل حیثیت نه اوچته خبره مه کوه. ډېره ښه ده جی. بیبی زه خو نوکر یم، خو دې نوکر سی حیثیت دي، که خفه هم شي نو چا به څه وکړي؟ اوهو، ته خو پرشته خفه شوې، ما خو زه ټوکې کولې. ښه ته پرېږده، دا راته وایه ستا نوم څه دی؟ زما نوم عادل دی، او زه هر چا سره پوره پوره انصاف کوم. نو بیا زما نوم نازو دی، ته به سبا ما سره ملاوېږي او ما سره به پورا پورا انصاف کې. نه بیبی نه، ما د نوکرۍ نه موه باسه، زه ستا ستا جوګه نه یم. ګور عادل، که تا انکار وکړو نو زه به ډېډي ته ستا شکایت وکړم. وایي آخر زما قصور څه؟ ستا قصور دا دی چې تا زما لاس نیولې دی. وایي دروغجنې، ته خو سړي له په سترګو کې نه وځې. توبه توبه، ما کله ستا لاس نیولې؟ نه پولیسا. څه عادل داس کې بیبی؟ د نازو چې کم شی خوښ شي نو هغه شی هغه هر قیمت باندې اخلي. نو بیا یاد لره، څوک چې چا لاس یو ځلی ونیسي نو بیا تر مرګه پورې هغه لاس د غاړې هر وي.
نازو نازو څه چل در باندې وشو یا الله پس مصیبت باندې واوړې پتا چل شی ہونا سو تا خورا تا غم جوڑو لو طبیعت خوری ٹھیک دے کنا او زو سیکم عادلا تو زمانہ دیو شے نہ گھبراو نہ شی تا زمانہ ور کو نی عادت دے زیا تا خوشالی یا غم یا سو دما کو ورم نو زو دیو شکی زما مست غم اوری تو کنا کدا اس پاسا اس کورتا دا زنا تو اس دا کورتا بیٹھے ہم تیاری دی اسلم خان ہم تیار دے بس تو حکم کوا دا چکے تو دا پوری منگا مڑیو چو چپا دے نازک لاسولو بانتا پہتے ہی چوتے گورا دا خبر دا اجدار دوارا لو کار دے دا ما سو زلے ویلی دی زما پا کار کی کار ملا را تو شوی او یو خطا ہر وقت آزمانے دا بریتونو نرا ٹھیک گڑے او یو زم خان مخایما چپا بردی کارونو چو گوتی واما دستر کو دے قربان شم چی صدی مرضی بھی آگا کوا اور زبا لگ دلتا کیا را مکباو شابا شابا اسلم خانا ڈڈا ہوا ملا دے ما تکا خوی جوڑ نکلا اسلم خانا زور کا کئی چیز او دا با تیز مرے دا بریتونو نرا نسی دولے پیٹے ہو خجولے اے اے دا چکے اوڑے گا اوڑے گا اوڑے گا دراغ نم کرا ماں ہوئی ماں کے تفاڑ دا گاڑے بزو چلو ماں بولی چی ماں آر ماڈل گاڑے چلو لے دے زدے پوک دے ہو رہی ماں خراب دی حفاظت ہلو پروین ہلو اور دل میں چنن ڈیر سخت چیکنگ دے لک خیال تھا تھا بیوٹی فل ہاں سر سفی کرم کر رہے مال دے سلسلہ ترسول جمع کر دے پروین سلور پہ ٹورا کمبا چوڑے آئی مین یو ول بی دا ریسپانسبل اوکے اوکے مال بروڑ گڈ سی یو اوکے کاکا جی سلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم سلام بچے کاکا جی پیان سر گاڑی چیک کی
دیتا اوبورا ستا گاڑی بسوک چی کنیتا دا ازتمن پلار لوری ستا گاڑی ساوکا نچی کستا سوکا کنی نو دا سیوانو پیٹے راکو دا کما نانا بچے اللہ دی عمر دیر کا اللہ دی شرم پر دوسا تا واپس بوم را دیتا دا وردا میرا بانی السلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم سوچا مال سو پیٹھائی دی اور دو باقی مال سمرا چی روز مال راضی بس مالوان پینا نہ کھاتا منشی دستر دا ٹولی پیٹھائی بدر نہ کی اور جدا جدا بھی نوٹ کی خواہ تا بل آپ دے خواہ سدا خانو اس پہ دا ٹور سامان دنے نزی یا لکانو جر تپڑ چھوے دا مال دنے نکے خواہ چھوے لگا دا ورشا نا دتا بھوئے چھ دا مال جات راولی کی زکا چھ دا باز نے دو دری پاچانی راغلی دی او باہر دے مال دے سخت ضرورت تے دی رکھا دا او ہوں داستا پیسی خان ڈال دے لوگوں نادر خانہ ملنگی بھی سی مال دی زیاد رو لی گی آگا پورا اتا پیٹے اگوخت دی پورا اتا پیٹے باوے دادا ماں مال با تولے سنگا کچرم برکو تیری یا لوی بھی نو سزا کو یا وگی او بیا دا زمان شوق ندے او نمی ذاتی پیشہ دا دا زمان مجبوری دا چیز استاسو خلکو کار پوم ہموں دس خبر ہے آسان کے پروین پدے کے تم پیدا رہا نینو برد باغوندے مملکا تو تیانیو نندلے سبا بزن لیلو برد باغ عبدیلہ بیا اللہ خیر دا خاطری لور بیا راغا عادلا باغ دا باغوان دے مملکا تو تیانی نندلے سبا بزن اے دا سیوانو پا خوشبوئی کے مستا و نشا باغوانا دا غگ والے نکے اے زمان زلر چمن بلبلی ماستا چغار ندے اورے دلے تگور نچے زکار کم لے لو باغ دا باغوان دے ولی زتا تا بیکار اخکارم نا نا تو خو دیر دا کار چیزی تا تا خو پخپلا پتن دا خو ما تا دا پتا دا چی تا با ما یورا ضرور دی نوکران دوڑا کے تا تا نوکری گران دا او زنا وی تا کمی خبری کے و پاگلی اوس خو من دوارا پو یو گشتے کی سواری نیو خو که زما مشر تا پتا ہو لگی دا نو خودی را استی دا گشتے برا تا دوبا کی تا مشر سوک دے اسلم خان اسلم خان شکار پوری السلام علیکم بی بی جی وعلیکم السلام اسلم خان چرتا دے گاڑی کی پیٹے کے خود لو دس لاڑو Thank you.
پوسٹ باندھے بڑیر احتیاط کے رکھا چنن مال دیر زیادہ دے دیرہ گھٹا پنگا دا تاس فکر مکوے دا کسٹم آولدار زماد اپنار دوست دے او بیا دا غو زمین پا خاندان باندے پورا پر یقین دے بیوٹیفل ಲುರಿ ನಂದಿಲ ಕಠಾರಿ ಆಗು ತೀರ ಜಾತ ಮಸ್ಕಮ್ಮ ಲಗವ ಶೀತ ತಲಾಸ್ಕ ಅಂಬಾಲ್ ರೋಬಾಸ ಓ ಪೇಸಿ ರೇ ರೇ ಇದು ಪೇಸು ಕಬರಿ ಕೆ ಮರಿ ಜೊಕು ಬರಿ ಪ್ರತಿ ಜ್ವಂದೈ ಹಾಕಸ ಯೋ ಖುದ್ ದಲಮಲ್ ಪತಾ ಬನಾರ ವಕ್ತಿ ನಾ ವಕ್ತೈ ಮಿಸ್ರ ಹುಮ್ಲ ಕೇನ ಕನಿ ಸಖ ಬಖವಗ ತರಗತ ಹೋಗೋರ ولی چی خواگم دی رای بستم دی رای تا زرن موی چی کچه دیو خورم بانو دو برادو کنتر تشپیلی ما شلتا دی ور سرده تا تا تو خیلی نیچی دا خوبنن دی تا پتاو لگی چی دا ما تو کری کئی او کدا زتو کری کن لاس کی تام مال سفیر را کروا آغا لاس پری پچکونو سوری سوری کم تم آج دیر خفر جانی ملنگیا خوش تیرا چا گرنی کنی سو مر بلنی کے مرنی کا کچھ اوزل جزے سینی سر آج جو سکا تیتا چھوڑا تیتا مالا پروین تو کورتا تھا بے غیرتا بے ننگا بے حیا آتا جوڑتا پتہ نشتا جدہ منگ پتھن دکی کتر کار کو جرم دے نا دے آ جدہ ماں پکار کی کار مچا تھا کنے دلا سے مخیاب شی دلا شاہ کا پوزا تا تک جوڑتا پتہ نشتا تا کچار کت بتا تا دیر گان پیو دی دیر گنتی دی کبھی گیا تھا یا ساتا کب گیا دا پر ایتا سے کچار کارو کو نشکر دیر بندی چورے کو سوزو برکشا بٹے خورے نو مطلب میں دار چو مال دے اورا سولو ہاں کم سوچا ماں کیا سوچا اے دا دا سوچا ماں اچھا اچھا کہ موہ پروین ماں خوتے ہو ڈیرے بجنے گڑھ لے ماں تدانن پتہ ہو گئے دا
چتہ دا ماشینے دا بدنامے او تھتا کے تدے او شریف لا بدکر ڈال لئے او آیا تدا کار پہ دے ہو رہی رہا انسان پا پلا مجبور اشی بکولاو کو گنو اورا پروین ماچی دا کم کور نمہ خورنے دے زد آگا کور بربادی ہی چلے نگوانا ما او تچی پا کمال آر باندر آوانے دا تبایی لارتا ما تا رشتیا رشتیا ہوا آیا چاکی دا چکر چلے نبی آو آورا نن نفس مودا محکے بابا جانی تباہ کی جات مال جمع شوی دے تو فکر کوا بچے سار وقتی با ٹول مال بند آئی تولے گا سلام علیکم خان وعلیکم سلام وائرس تو مسنگا نی پیخو کا آخر زد دے علاقے بیتا جا باشایم کنا آو مطا پتا دا استا دیر ردی علاقے خلق تچ کولے دیر کور ندے اران کری ولی سا کور خطر سا پورے بچ پاتے شوی دے زد اخپل کو حفاظت اخپل اکو کنا خان نا جتا سر دشمنی نہ دوستی کو لگوات پیدئی اور زمام نبیہ واورا خان ستا مال چیکنگ نہ کہیں جو عالم چستا مال سر زمام عالم دی کم مال دا تفوس مکاوا ستا تک حساب کتاب ملا دی گی درد دولت لالی چی دے آو نستا دے بدما شید دولت دباؤ رہ رہی گی ولی ستا دا انکار تارا پر عذاب ہم چوڑے دیشی زمان خیال لیتا ستا دیر نیاز من زوئے دے دیر ستا تا گران دے اچھ باشم دلاس والے چھے دخ پل دشمن یو دم نا پا مزا مزا بیٹنا گوڑی ستا ستا دخ پی مات گئی چھ بیٹ ٹول عمر گوڑ شل کر دی کتا زماتا زبتا معشوم پوینو تک سروا پس را لے گم انن نفس سما ہر یو کار بتا جنے کئی تا نواخلا تنن رضا پوری سما معشوم رو تاغو پا گھب زکی دے خو بیگم صاحبی چھ ممتاز سین تا پریوتے دے ماں بابا مورتا امداوی لی دی اس تیز فکر مکو پروین رستم خان زمان ہم دشمن دے اگر زمان مور پلا ہم مجری دی اس سب ہوئے گم اور رستم خان پوری کی دنن نپس بات در رستم خان کار نکے جا اس تلانا شکور تھا جا Yeah.
ಮಗ
کردار نه ونه دا ما خپل لاس پک کړی دی رښتیا بالکل رښتیا چپلې څو وای کنه څو وای کله خوشاله خبره کوم نو به وشکې چې دا غم خبره کوم نو هم در باندې غر کې راځي دا چپه خوله بهتري ده څو کوم تا زما مجبوری ده ختمه ته دا وای چې ته ما سره څومره مینه کوې پاگلې زما مثال خو لکه دو چې پاک کسیلی راشي پته نشته په کوم جهان مې اوسي ما پسې مز بله ستړی به شي شکیږي به نه نه بولے سے چل رہے خیر خودے تا تا سپا تشتا عادل سے کانے شروع کر دی بولے تا سر تا بدتمیزی خونے نہ کرے نا نا آغا دا نازو سرا دا منی پت پتو نے کئی بولا پروین خبر دادا جادل زما دوست تم دے او رور بھی ہم دے او بیا دا کار دا منی او دا محبت کار دے گوشے کنا دا دا نازو دا مزیر خلاف ہی چرے نہیں شکے دے نازو دیر کا مکلدہ او دا کل سر تاوم کری دی دوارا دی او کٹ برستر او تلئی ای او دارا تا ہوا ہے چی آگا دے چاہتا رازا ما سرا رازا چی دو و خودی ہے تو گورا رسول تو گورا و دینی می جولا ہے تو گورا چی بیا بیوشا نشے خب اس ٹھیک دا خوست ما تا دا ہوئے چی ستا ارادی سے سما ارادہ خو مضبوط دا خو گورا تر اس تو نشے نو دا زدر تا دمرا بزدین اخکارم ولی ونه زما اراده خود تا تری دا غر نهم زیادی مضبوطی دی اوس اجازت را که چه دا کار و کم کم کار دا غیو کار نور کم کار عادلا قربان وای تا سداسی چه ترو چلو چه زمین دا دور وادون تر خوب زو چلو ولی ونه اول نمبر دا مشرانوی او ترسو چه ستا دا مشر خول وادنی شوی زمون دا واده سرلانی شیغا گی ده سام تیکره خانو بیا داسی چل کهو چه پروین دا پارا چرت تا دا الک بندو بس کهو الک خمون کر موجود ده چوک اسلم خان آغا پروین تا مینه کهی وا وا مشرا لانجه دیو دکا ها کشرا تو هم زمانه کم نه زوست پوشو ما
عادل کا بارہ کس طرح سے خیال ہے؟ پروین کلارا ایسے مارے اسلم خان عادل کا بارہ کس طرح سے خیال ہے؟ دوارہ ڈیر خوش اخلاق و بادل زوال حال دی افسوس خدا دے دوارہ بے اثری دی بات پیدا چت ڈیر از سوال دی دمور او پلار پو پیزار چی دا اولاد پخ پو برابر شی نو دمور او پلار شپی خوبونا صفا خبر کوا ویل سواری کستا خوخینو مورا دے دوارو جنکو ودونا دی Thank you.
Thank you.
یقین پیدا کرو ہر چیز پساد کے کی دیا رانو او بیستیو زید بنی اتا ظالمانو تعریف ہو رہی دے دے سوال کو ماں وایا وایا چا زخمی کرے رستم خان زبازی ہو تختو لو رستم خان ولی کزم آپ پوری ماں کوئی نشن ضرور پہ اور نکھے ماں کوئی بہت مازی قتل کی سپیکر مکو کاکا تازو ہے تو مگدر رستم خان دا پنجینا ضرور لاتا تو آو تو اس واپس لاتا ادارا تو ہوا ہے جاگا علاقہ کمائی ہوا دا بلن پوری سروغرو مشرا دادی علاقے ما تا پتا ہے چھ دا سروغرو نا چرت دیئے رستم خانا تا اخپل مرگ نور رانیز دیکھو مر انصاف تا قاضا چھ وردانگو پی آ وردانگو پی ست روز کا تھا اس فکر مکو ورزی بچو پا مخا مخا
ٹپسان اوپری رستم دے اور رستم بن جاؤ دم توڑتم تر سی داخو وقت خوی چی سوک توڑتم تر سی گی تو پنجرا کے بند مری باندھے خو ما شمانم گزارو نہ کئی تو پرانے گا سمجھے جسم کی وم تل کا ہو رہی تھا آئیے سرسو پورے تعداد مرینا کدھر نہیں دوش ہے شکر دے تاج ماں اسلم خان بچ کو سب بچوں بیگم صاحبہ خود دارا تو وہ خو آگا بہو مسراشی خو پام کوا تو جناور پسی لاڑ نشے بولے جاگا تمام اوستا سم دشمن تھے مرنے دے بیگم صاحب آگا دھارا پکیت کی دے سماج بھی چل دے دے سماج بھی آئے تھے تمام ممتاز خان تمام ممتاز چرتا دے ممتاز مجبوری ہو سینب ماں تو پتا مالیار بزما دا باغل دامرا بے در در سر خان خان زمان دا لیا واؤخ کدا خان زمان ماتا راولا زمان زلی ماتا راولا زمان بچے ماتا راولا خان تبے گناہ دسر نہ ہوتی اسویلی تا اسمانا رسی جنب چارا ماں فاتوا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا خير بشي زمون دا کاروبار ٹول دارو مدار ہم پتے گھر سے ہر کلا چمنگ پتے گھر کے سرنگ اوڑ تو نیا سا تھا کہ زمین کاروبار نورم پاسا نہیں ہمارے سرنگ کنستو دا پارا منت بڑے مزدوران پکا دا سگران خبر نہ تھا پدے علاقہ کے جسم رکھ جی بانان دیا ٹول راج جمع کا اور کہاں سے واخلا کہاں خبر اپا گول پا تلا جب ہم نل دسرنگ دا کنستو کار شروع کم نو پرابلم اسلما کیا تر روان شوی رستم خان پسے نہ نہ لا خستا زخمونا میٹک شوی در سو پوری چیز ما دشمن جوندے وی نو دا زخمونا با امتا سی تازو وی خانم بیازم در سر زما نہ پروین تا تل ما سر خند دی وہ حیران پا دیما چی تاوسا پوری حلو لی را نگے کی دیشی کاغم پا کیت کی وی نو بیا تر سو پوری چی ما با امتا زوا دل در رستم خان دا کید نا نیا داد کری نو پا ما بانی دی خوبی نو حرام اجازت دی کے را کے نہ کچالا نغالا تب ایدم ونو غلا کے درانی ولی جات لاتے گا ما دبر بوکا دا ہو ودنی سحف غم کا کرشی کد دی تور سرو او ددی خڑ سر یا زاروانی کنا نو پتو کب ازان گرے خارختی بکواس بن کا کوئی دا کمانے درم آتو جی کر شب دی کم خود دا بد خوی گلی ونیس بی کا اخیر تا مندل تا پا کم اکا تا کرا گوختی او دا کم دا ود دا پار دلا گوختی خبر دا دا چی دا جنا کے با مزدورانو لا دوڑے پا خی او تو با دا زنگل خشاک راوڑے او دی با لوخی زی او تو با دا دی سوکی داری کے زبے سوکی داری کو آو و دا غلطی کلکے جب تو وہ سوکی داری کے او اغم زما گنتی پتی شو باندی او بیا زما گنتی پتی شو جی اگر خپل لوخی کل سفا کئی بیا لگتے خواہو گورا کہ پدے جانتا میں در تسلی کلی دی سلی کلی زخو بے تعلیم ہم کنا پدے میں در تسلی کلی دی کہ آج امور بالما او تیرا انتظار ہے میرے انتظار ہے
دا سیگنل دی لگ ڈون کا او دا گڑ گڑو دی لگ اپ کا او زمون ماشی قبول کا من پخپلال پریدا من پخپلال ما دی خوب نی خطر نظر تو تو خط کی پرو اے خانا دی تو نے ندی سمے لگی انٹیگر استے نہیں دی او پما مان شہر نا پرسان کی دا نا صافی عمل چاو کو اے دا تھری نا تھری گزار دروانے مست ہوا میں لگا پاسو دی وے گتا نا دا تو پوسو دی مزدوران اور دای مست پخائی ولی دی لو دی غزڑا نیار ازی ہم تا سو بے پخوئی کنا سما خبر ہو منے ولی نو خلو دی گوتی موتی او خے خپلی او زم چی خشا کرو من یوازی ما پریگی لکانا مستانی و گلابو و ماتابو و نیوانو کی جاو پا تاسو سوک سکی سپیلو که یم خوزی ما بالکل منڈا محکم تبرا پچی ٹماٹر خبر ہو رہے تو پسے خیچو پسے سوری کی خبر ہو رہا ہمارے
خیر کی وی زما مستیم بر سره میخی دات داسی پترپکو دولی سر تو خطی دات پا دی سرانگو کی کیس پل زن و جل گوارم تارا باز سمستانی وی استاد دی بینی تیم ورگ نکروان شم داولی چاپس کی تیری ستیس بس مستانا زخ پل دی گل پشان زوانی دی کیت خانه کی نشما تی روله وی استاد دی کجری زوانه نلیو نیشم سپیل نیشم اس مون دیر زر ازادی دو آلیو ولی چه اسلم خان ده خیر را نازل شو نه نه تو دروغ وای ما دی دنیا دا سر پیچک وی اوستا دا پیچک می دی وی چی مستانه بنده چرت دا دروغ پا کٹوه کی لاون نده پاک کرده نفوش خان اس مون ازاد شده خیره او کنا خدا تا زن سپا بلخانه کی دنبله دی مری گورا پکه چه سانگو مکینا خوک بشی خوصه بشی لانده را کشه مری تازا ها نو درکو بشا رازا رازا زما پوگو سورشا زما دی زده سرا ما تا بطنگ شه داو گورا تا تو سپوری دا دی خپلر کلسا شک زورم ندا معلوم شوی
ماستر کی مرحبا تھا خبر سے پروین
سری ما دا زړه نیم داسې ولې درځېږي خدای خبر چې ممتاز نو بیا څه سوچ کې راځه چې څه پته وکړو ته ما سره مه ځه زه به یوازې ځم نه خورې زه به هم تا سره ځم آخر ممتاز زما هم ورور دی او ما هم ګران دی که چېرې ستا دا خوښه وي نو راځه چې دواړه ځو راځه ¡Gracias!
پروین عجیبہ خبر ہے نا
योजना सा ताहल जो दुनिया दुनिया चलिया अकबरा वाचे आज जिन्हें सरदा मोर अपलान दर्द आवले جن تمرا بختاور روستا جی ٹول خوشحالی اور زیشوی بپویا شوی بروی بکتا روستا پورے ددی علاقے پہ تاج آباد سوما اور ددا اصلی ہیرو شہنشاہ جوڑ شو نن بس زمنگ پا خوشالوں کے توہوں میں ساخ لے مطلب میں دارے کہ تب اگڑے گے بفاق بند کا بے غیرتا کتما مرم کے نظب اتا تا اکرے گڑا نشما تب امرا کیے گے نا تب اگڑے گے ضرور بگڑے گے ماتا تا یو ظلوے ظل نہ گڑے گم نہ گڑے گم نہ گڑے گم ಕತನ ಗಡಿಗೆ ನು ದಾವ ಗಡಸಿ ಓ ಕದಾನ ಗಡಿಗೆ ನು ಬ್ಯಾಗ್ پروین کده توی جون گواره دوست دل پخبو گمرگان آزارت باشی پا میدان نا پروین نا باب کوچ رده رزیلان وقتی کجنشی دب بغیر توب تجوان دا تجزت نن بدستا تو دار مانم پورا کم خدای پا مرگمو وشنم پروین
بے پور شمار او کتب بیا ہم گڑا نشوے نو بیا سینے نہ پورے را پورے ہم وشتے شوا نہ
تدا پخپل ویلی دی چکل دشمن وجنے نو پا مزا مزا اسلاما نن تا دا خپل جون بازی پیلو دا دکا جنن تا پخپلا زبا دا فوج پا گیرہ کرا گئے دوستا دا دی جراغانو فوج تا زمون دلاس نه نشی بچ کوله نن با من استارا مردار وخه لیونو ستو تا چو دکا چه نستا پا قسمت که کمر شتا او نک کفن درستم کارو غضب نخو دما شمان و نرم و شند و خندام تختی یا تاسو داسی نهیر کام که روستم خپل دشمن یا دم تو تم ترسی نو بیا خپل مرد تیار شا اتی رست رست رازم مڑی چوک بدی بم بکی نمستانی زبون تا سرم رم میدان جنگ کی بزر جنگی کم اوئی پا خیر موروی نا نیاز دینا کی شروع دانا و کم گل بزینا you
شرا صفاتی خونه شو ایس پاتی ندی صفا چت میدان ده صرف کرسه پاتی دی نو پا کرسو بانی سکو یار آپا کرسو سکو رازا چی واپس او کورتا او کلی تا آو کلی تا گچی زوی آر آو رازا آو رازا ملک سے آو ملک سے پاتی شو رازا چی ورشو ملک سے ٹول گن ختم شو اس میں اجازت را کا چمو اخبار کورن تلاشو آؤ ملک صاحب لکد مارغانو ڈیری مودی نے رقبل کورن راوتی رے نہ چوزو نہ بچے نہ تاسو دوڑا اسی چرتا نشت لے تاسو دوڑا اس سما بچے سدی خیال دے مشرا بس کشرا خیالو نہ ٹول نیک دی او کنه ها دا بچو وګیر څه د پاره دي راځه چې ولنن نه دی دا دې پانا دې پا همیشه په پردې ټوکرې کې لاس وایي او یارا بس جګړه ګنگس کړی وې نو اوس په بعد مولوی سي افکار پاتې شو نو او دا موږ چا ته پاتې شو دا می خو کټې مو جوړیر کو په جنگ جګړه کې زما ورو زما پک چا تپوس مون ها دې نمو دې اوس وځي دا زګه خدا جنریټر ځان سره ګرځي ها کنه یار چې په کومه خوشاله کې بمبا جیو نه غږیږي او دوه خوشاله دي خورو لګي یار